بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم بیا هم تاسو ته راغلاست ویم لیدونکو لکه څنګه چې تاسو سره مې په خبرونو کې هم شریک کړل بیا هم غواړم په افغانستان کې د داعش په اړوند مسایلو یو ځل بیا تم شم دا چې په دې وروستیو کې یو ځل بیا ترکی رسنیو هم خبر ورکړی دی چې د ترکیې د ولسمشر رجب طیب اردوغان په لارښوونه یې په افغانستان کې د خراسان څنګ د مشر د مالی ملاتړ کوونکي په اړوند مسایلو یو لړ اقدامات کړي دي او ویل کېږي چې د هغوی پانګه یې کنګل کړې ده تر څو ونشي کولی چې په افغانستان کې د داعش هغو جنګیالیو ته پیسې او امکانات ورکړي چې په افغانستان کې پرې جګړه وکړي دا خبرې په داسې مهال ترسره کېږي چې اصلا دغه خبرې ردیږي او ویل کېږي د اسلامي امارات لخوا څخه چې داعش په افغانستان کې هیڅ حضور نه لري او هیڅ وسلوالې ډلې ته د فعالیت اجازه اسلامي امارات نه ورکوي دا یې نړۍ ته بار بار ویلي دي خو نړۍ بیا هم دا داعش مسله په افغانستان کې له ستونزو څخه ډکه بولي او وایي ممکن په راتلونکي کې نه یوازې افغانستان بلکې د سیمې ګواښونو ته هم پای یو سرخوږی بدل شي حقیقت د قضیه و څه کېدلی شي چې رښتیا هم داعش په کوم حد کې لیدلی شو په افغانستان کې او د اسلامي امارات هغه مبارزه او د هغو ډاډونو په اړوند چې نړۍ ته یې ورکوي تر کومې کچه پورې نړیوال قناعت فراهمولی شي غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له خپل درون میلمه ښاغلي عزیز معارج پخواني ډیپلومات سره چې همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی معارج صاحب سلام او وخت مو په خیر ستړي مشئ ډیره زیاته مننه کوم ښاغلی معارج غواړم په لومړي سر کې د داعش د خراسان څانګې د مالي ملاتړ کوونکي د پانګې د کنګل کېدو په تړاو چې د رجب طیب اردوغان په سپارښتنه باندې دغه کار ترسره شوی ستاسې نظر له ځانه سره ولرم چې دغه منابع تر کومې کچې پورې نړیوالو ته معلومې او مشخصې دي چې نن ورځ پرې بندیزونه لګوي مننه ګوره دا خپله سوال دی او پوښتنه ده په نړیواله کچه باندې دوی نومه ماخمي پرون د عصمت الله الوزی په نوم باندې یو کس یادی یا الوزی په نوم باندې یو کس یادی چې دا مالی مرستندویه ده یعنې دومره غټ سړی ده چې دا ټول اکمالات د مالی ورته کوي او نوم یې دغه رجب اردوغان ته معلوم ده ټول ته دا نو ولې نوم یې چې دا ولې نه نیول کېږي دا چېرته ده په کوم ځای کې ژوند کوي چا سره ده دا زه نن سبا تخنیک او ټکنالوژي د نړۍ د مځکې لاندې سړی راباسي په اسمان کې راپیدا کوي استخبارات دنیا په ټکنالوژي باندې سنبال دي او پیدا کې دا ول نه رانیسي بلې خوا ته همدا د امریکا مثلا په مرکزي قوا مشر مکنزي ورته خبر کوي چې په افغانستان کې داعش پراخیږي ورځ په ورځ زیاتیږي دې خوا ته بیا ملګرو ملتو سازمان وایي چې له 2000 داعشیانو نه 4000 ته ورسېدلی بیا بلې خوا ته بیا د قطر هیواد یو غږ راپورته کېږي چې افغانستان کې ډلې تپلې زیاتې دي اسلامی کنفرانس هدایت ورکول کېږي چې په همدې تمرکز وکړو چې افغانستان کې امنیت ته ګواښ نه شي افراطي ډول ته ځای ورنه کړي دې خوا ته بیا ترکیه دا خبره کوي دا نو څه معنا لري چې دلته نړیوال په سیاست کې دا یو اصول د سیاسي دي یو طرز د سیاست دي فلسفه د سیاست ده چې کله ته غواړې یو پروژه پلې کړې اول به د خلکو ذهنیتونه ګورې بیا به ورته بستر اوارې بیا به ذهني او عیني شرایط ورته مساعد دی دته یو پروګرام پروژه ستراتیژي جوړیږي مصارف تلفات زمان ټول سنجول کیږي دا داعش پروژه په افغانستان کې د افغانستان دغه دوسرې ټول دولت له دې مادونو سره چې یو ځای کې د ده وبس نه لري څه د اکمالاتو کې هغه تقریبا فی هر سرباز ته تقریبا 1500 باج ورکوي که $1000 تنخواه ورکوي دا لوجستیک دی دوی دا البسه دی دوی دا مهمات دا ګاډي دا وسایل دا روغنیات دا مدرنه وسته چې دا اوسپنه چې پورته پورته الوزي دا ساده خبره ده دا د میلیاردو خبرو کار ده دا د یو کس مثلا د عصمت الله او د بله بل کار نه ده ولې دا خلک دا خبرې کوي دا قطر په مالي ملاتړ باندې په سوریه او په عراق کې داعش جوړ سه همدغه ترکیه له غوریان اتابو ته سوریې ته بېرته له دې خوا نه دغه د فاطمو مسله کې کومکونه کوله بېرته د اوله سوریې نه ټول داعشونه راوستله په ترکیه کې جپ جا کړله همدا اوس دغه خپل یعنې ترکیه او قطر د داعش د داعش خپل نړیوال جوړي د خپلو موخو اهدافو دپاره او تهدید جوړوي مثلا ډېرې چارې په مخته بیایي دغه سوریه یې څه لوټه لوټه کړله د همدې داعش پروګرام دپاره همدا کار یې وکړ نو بنا دا دوه هېواده دي چې همدې ته د افغانستان د هوایي ډګرو کنټرول هم په لاس کې ورکول کېږي یعنې معنا دا ده چې تا
کټول د افغانستان او کټول د وای دګر چې بیا هم دغه دایشان دی اولی بله دایشان کومې لار اولی خغله ماری اوس بله په بخنه سره پښتنه دا ده چې په ټوله کې کچې ته دغه مسائل دلته باس پرې تر سره کیږي یا هم هر څه مشخص بلل کیږي چې پانګه د کنګل شي او دوی نیولای کیږي نه لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه دا په ټوله کې لتره ګری سره نړیواله مبارزه تر کومې کچې تر پښتنې لاندې راوستلی شي چې رښتیا هم یو اراده دلته موجوده ده یا دا چې نه هسې اوازې دي او دا ذهنیتونو اغفال کول دي ګوره دغه ترهګر په دنیا کې نشته واضح ورته ترهګر جوړېږي د خاص موخو دپاره نومونه یې بدلېږي دغه د مجاهد په نوم چې کسان راپورته افغانستان ته یو د جهاد پاکه کلمه د یو هغه کسان دي چې رښتیا په پاک نیت باندې جهاد کړی هغه سستا دي نور دغه د جهاد او د اخوان او د اسلام په نوم باندې دغه ډلې تپرې دا ټول ترهګر وو دغه ټولو په هېوادو کې همدغه چاودنې کولې همدغه چې اوس نجونې مکتب نه پرېښودل کېږي دوی په خپل وخت د نجونو په مخ باندې تیزابونه شیندلی یعنی دا پروژې له هغه وخته روانې تر طالب او تر بلو بلو داعش او القاعده او داده دوی په دوی لاس جوړې خپلو موخو دپاره جوړي خپل پروګرامونه ورته لري ګورې دا وخت ما ته دوی که دا چېرې هماهنګي نه وي دننه په افغانستان کې مثلا دوی خو پروګرام لري داعش راولي چې وخت ما تشریح کړله هوایي ډګرونه ورکوي چې همدا کسان راولي سلا ورسره راوړي کیمیایي مواد راوړي مخدره مواد میسیا راوړي سلا راوړي او په زمه کې دا ویلې چې مرکزي آسیا ته ایران ته تعدیږي که ایران په لیپي د پادشاه د سعودي ده همدغسې چین هېواد ته د هغه د اقتصاد دپاره همدغسې پاکستان پرې تعدید شته نه څه کوی له چین سره اړیکې جوړې ګوره بلوچانه پرې راپورته کړل او نورې ډلې هلته بیا ټي ټي پي یې زر راپفاره کړ تحریک طالبان پاکستاني یو تعدید ورته جوړ کړ زر همدغسې مرکزي آسیا ته بیا نو پوتین او دین په ارام نه پاتې کېږي نو بنا نه هغه بیا څه کوي راځي نو ته بمبار شروع کېږي مثلا که سوریه غوندې به هر څوک ګرځي څوارلس پنځلس هېواده به بمبار کړي څوک یې مخه نیسي همدا اوس په روسیه اوکراین بمباروي آیا غربو سره کوم مرسته وکړله خو خوش یې کم هسې افغانستان خو نه دافیا ولرې نه جنګ ورسره کوی چې بیا به راځي بمبار به کېږي نو بنان اصلي خبره دا ده چې دا پروګرامونه ته راځي اوس که هماهنګي نه وي دلته ګوره فقر جوړ شوی ده په لوی لاس باندې بېکاري جوړېږي ورځ په ورځ ځوانان له تعلیم او تحصیل نه منع کېږي ځوانان د معیشت ځوان نه جوړېږي یعنی ورځ په ورځ خلک طالبان په جای دي چې حکومتداري وکړي لوی لوی مسایلو ته د بقا د حکومته حقوقمندي او قانونمندي د حکومته مشروعیت د حکومته ستاندرد د معیاري حکومته نړیوالو سره اړیکې جوړې کړي شرایط برملا کړي دننه په هېواد کې اقتصادي سکتور ته کار وکړي مستعمره د اقتصادي نظر خلاص کړي مثلا زراعت ته اوبو ته نور تجارت سوداګري ته معنویاتو ته کار وکړي مرم برعکس دوی تمام ورځ راځي وړو وړو مسایلو ته ګیره دا رقم سوله موسیقي دا رقم سوله فلاني لباس دا رقم سوله فلانی دې خواته لاړو داسې وکړه بیا نو بالاخره اوس هغه ده بله مسله د غرب په امر باندې د انجونو ښوونځي هم وتړله کنه دا خو دوی وعده کړې وه په شریعت کې دوی اجازه لري مثلا طلب العلم فریضه کل المسلمین والمسلمات د نرو ښځو باندې تعظیم مثلا فرض ده ولې د پروردګار حکم سره تطبیق کوي بیا اوفو بالقول ته خپله وعده باندې ته وفا نه کوي ته وکړه خدا نړیوال ورته وایي زه داسې وایم ته به داسې کوې یعنې څه فکر کوئ چې افغانستان چې په تول د څو لسیزو کې د نړیوالو د دسیسو ښکار وګرځېده په بېلابېلو نومونو باندې دلته ولس بیچاره شو فقیر کړلی شو او له خپلو حقه حقوقو څخه محروم وساتلی شو نو نړۍ څه فکر کوي د افغانستان تر شا د څه په لټه کې ده څه غواړي چې یو نظام هم دلته د دوی په خوښه باندې رانه غوي چې تر څو له پوره ملاتړه د نړۍ برخمن اوسي او دلته دې هم خلکو لپاره یو هوسا ژوند زمینه برابره شي او باثباته نظام دی وي ګوره دغه یوه جمله به زه خپله مخکنۍ تکمیل کړم چې مالته فقر او بدبختي او مثلا بېکاري او دا راځي دا زمینه بستر اواری فزیکي تقویه یا ملاتړ د طالب ته طالب راځي دلته بیا پنځه سوه تر زر ډالره معاش ورکوي تنخوا ورکوي د امریکا څه کاغذه چاپوي بس ډالر په نومه دې راځي دلته یو فامیل چې مثلا لس پنځه لس پنځه لا اته سره عیال او فامیل لري او هغه لږ مړه کېږي تاسو وګورئ ماشومان ورځ په ورځ سویت ته راځي کېږي دلته په لندن او په نورو ځایو کې په خبرو کې موږ اورو د دوی په نشراتو کې موږ اورو چې څومره زیات هغه سوي دي نو بنا دا خو مجبورېږي چې وایي که زه مړم سم بلا پسې چې دغه نور ژوندي پاتې شي هلته ورته باید تنخوا ده او معاش ده ورکول کېږي نو د دې لپاره یعنی هماهنګي له خپل افغانستان هم موجوده ده دغه ګونګ حالات ساتل کار نه کول حکومت مخته نه وړل چارې مخته نه وړل زحمت نه معلومول مشروعیت ملي نه حاصلول عدم قانونمندي یا لا قانوني په وطن کې پخوا خو فرا قانوني وه قانون وه چې هغه نه مراته اوس خو لا قانوني ده هېڅ قانون نشته زحمت ادرس نشته
دغه مسائل ټول په کتو دا بستر اورول دي دا اشتراو له تا پختره ته چې مثلا دا دنیا څه دنیا بالکل موافقه کامیاب ده ګاوډان بالکل کامیاب دي په پروسو کې موږ به ځان موږ غوړو به څو موږ تباکی او قرباني ورکو همدا دای څه یادو چې دا پروژه قرائن حالات کول کیږي خپل طالبان رهبری کې قوي قوي نفر دي چې همدا دای پروژه ته کار کوي ټول به نه مثلا زیات ډیره برخه هم دا کار کوي هغه په دله امانګي او ملاتړ نه سره تل کې خوښه ته انتحاریان کابل تراتل خپل دولتي چارواکو به په تور شي شو په زری مجر کې راول کومګو سره کاوه یعنی چې داسې چرن د سوال سره نو طالبان رکی دا کار څه کوي څلور سوالنتي په سور څنګه راځي مرکز کابل ته چې خپل افتر ست د امانګي دی خپل نه ولي نو بناله و سالات د سیدت سیدا موسی نه راته څنګه ګورو غام گاونډیان ته فکر وکړو پاکستان جنگ وړ افغانستان کې کله ته جنگ او نارامي د آزاد توګه مده لا سیدا د نرو د راځي په پلازمې کابل کې خپل بیرغ هم پورته کوي او تا ته وایسته مې سر کړم بیرغ د پمزه کا چولای دا مثال په توګه هم دا اسې چاتراس د نوړي لرګي د نوړي تیګ د نوړي ماده د نوړي او د کورال او بده کنور د ټول او لا ماجر نه په ډول استفاده کوي خپل هغه محصولات دومره کې اثر راوړي او لوی مارکیټ هم ته جوړ کړی د مرکزی اسیا پورې موټر ایم سی ایران ورته تیل ایران مثلا په خیر استاندارد تیل راوړي او بده نه په وړیا توګه اخلي همدغه سیب له فاطمه رو زینبونه د افغان ماجرونه استفاده کوي نو له خوراکي او تجارتي ټول مسایل دغه جوړ تیار دي امریکا په همدې ګډوډۍ کې خوشحاله ده چین د تادی جوړ کړی ده چین یې د ابریشم لار نه بشرکړو اروپا نه له افغانستانه منع کړی ده طالب یې دلته حاکم کړی ده چې دغه وضعیت نورمال په دغه شکل باندې ساتي تر اوسه خو موږ فکر کوو چې طالب به کېدای شي حکومتدارۍ ته کار وکړي کېدای شي سیستم ته کار وکړي کېدای شي یو څه وخت به پکاري تجربه به نه مره اوس پرونه موږ وکتل ټول د ثابت څه دا د پردیو پروژه ده هلته خپل اولاد مکتب ته نه پرېږدم یعنی د افغان بچی نه پرېږدم برعکس خپل به لورګانې پېغلې لورګانې په قطار پېښور اسلام آباد شارجه دوبۍ په دې ژبه کې موږ ته مستعد اسناد راځي چې هوا راځي چې بېغمه ځي خپل کوزه ته درس وایي هلته یو چا راته ویلی که غواړي چې ویدو در ولېږمه چې دوی بچیان ځي په خپل لوکس موټرو کې کار کوي موږ دلته بیا ظلم چې کوي ولې که احساس او زمير خدا خو به خامخا وي امر در بادل خو امر کوي چې دغسې کار به کوي چې خلک مصروف وساتي میډیا مصروف وساتي زینتونه جوړ سي او فرصتونه ضایع سي تر هغه چې دی د اوکراین او د نورو مسایلو بېکاره ته عمل وکړي یو مسله بله د اختلاق مسله د فلسفه هم دا ایجابوي چې ملت به له دولت متنافره اوسي چې بهرني ته لاس وهنې او هر وخت د تغییر د حکومت زمینه ورته مسایله سي د همدې ملت په ملاتړ باندې چې ملت ناراضه وي نو بنا دغه مسله چې موږ ګورو نړۍ کامیابه ده کنټرول اوس هم د افغانستان د امریکا په لاس کې ده لای بټابار نه درون تیار راځي هره شپه ګسمه کوي بېرته نورمال ځي هغه د قطر د داعش پروژه ده قطر او ترکیه را روانه ده نه غږ له ترکیې هم راپورته کېږي دلته ګوره دلته په لوی لاس باندې تاسو په راپورتاژ کې هم دا خبره ویاده شوله طالبان دا مسله ردوي دغه ردوي ته ویلې ته باید عملاً اقدام وکړي عملاً باید وښیې که نړیوال دروغ وایي نړیوال تور ته راسه امنیت زه نیسم په کوم چې ته راپو لرې چې همغه چې ته ورشم د ملت له خوا نه به مې یو څو استازي بوزو د ملګرو ملتونو نه به مې یو څو استازي بوزو وبګورو سړي څه وایي که دروغ وایي یعنی باید خپل یا کاغند راغواړي یعنی څه فکر کوئ چې د نړیوالو د دغه د مثلا په ټولنیزو رسنیو باندې یا هم د عامه ذهنیتونو لپاره څه ډول یو سترې پروژې تر لاس لاندې لري چې رښتیا هم په افغانستان کې که څه نه وي چې اسلامي امارت په ټوله کې د داعش حضور ردوي خو امریکا او د سیمې هیوادونه بیا هم اندېښنه لري چې ممکن داعش په یو ستر سرخوږي باندې بدل شي دغه حقایق څنګه برملا کیدلی شي چې حقیقت د افغانستان د نن ورځې څه کیدلی شي تر څو دغه په واضح ډول بیان شي او ډار او ویره د هیڅوک ونه لري ګوره دغه اندېښنه نشته څوک اندېښنه نه لري هیڅوک دا ټول خبر دا کار کېږي دا پروژه روانه دې ته ډېر بستر او ورکې چې ما یې ټول دلایل ویلم د کور کې دننه په افغانستان کې هم له بهر نه هم هغه خلک چې دا داعش پروژه کار کوي لکه ترکیه قطر پاکستان دوی خپله پروژه ده دوی عملاً هغه د کارونه شروع کړي روان دي دغه غږ له ترکیې ولې راپورته کېږي ولې له بچې نه راپورته کېږي دا غږ ولې د نظامي د امریکا دا خبره کوي ولې ملګرو ملتو سازمانه کوي دا غږ ولې له روسیې نه راپورته کېږي دا غږ ولې له چین نه راپورته کېږي له اروپا ولې نه راپورته کېږي دا پروژه دلته کار کوي عملاً دا چې څه غواړي د افغانستان کې د افغانستان لابراتوار ده دا ما مخکې څو ځله خلکو ته شکایت شوی دوه ډوله جغرافیې دي په خلاف کې یو مسؤوله جغرافیه ده یو غیر مسؤوله ده وړتیا د خلکو ګوري شرایط ګوري جغرافي ساختار ګوري
هغه چې کوم مسوله جغرافیه جوړي یعنی معنا دا چې هغه هغه ځای ته اتوم ورکوي انرژي ورکوي ملاتړ یې کوي بیا په هغه هېواد باندې نور اپراتیوي عملیات کوي نور هېوادونه ښکېلاکسي په دوی رهبري کوي نور مثلا ښکېلاک هم په دوی باندې کوي نورې پروژې مخته بیایي لکه دغه قطر د عربي ګلف هېوادونه چې جوړ کوي جي سي سي او بیا دا ترکیه ورته وایي اسرائیل ورته وایي مثلا مصر د لبنان دا هېوادونه دي پر ګډون د ایران او پاکستان تر هند پورې تقریبا هند ډېر زیات هغه نه ده موږ دا یو بیا غیر مسؤوله جغرافیه دي هلته ګوري چې وړتیا په چا کې نهشته بیا هلته لابراتوار جوړوي هلته بیا پولیګون ده خپله وسله ازمې کوي خپل عسکر ازمې کوي خپله مارکیټ جوړوي خپله وسله خرڅوي خرید و فروش کوي افراطیت ډلې تپلې هر څوک راوړي له دېژې نه بیا نو افراطیت لېږي خپله ریفام تعدیدوي له دېژې نه بیا نور پروګرامونه مخې ته بیایي مخدرات او تجارتونه دته بیا نو پوه سړی سم سړی نه پرېږدي یا یې باسي یا یې مړ کوي یا اوس ډول باندې دغه خلک او رژیم نه پرېږدي داسې یو بې کفایته غیر مسؤوله چې ژمن هېواد ته نه یو رژیم همېشه راولي چې لږ زره نظم جوړ شي او نظم برابر شي هغه په یو ډول باندې بیا ورانوي بیا به جوړي لږ وطن کې ابادي شي بیا هغه یو جنګ جوړوي بیا هغه ټوله منځه بیایي یعنی دا تجربه افغانستان لزانه سره لرلې دي خاغله مارج خو موږ او تاسو کې چیرته غواړو چې تاریخ یو ځل بیا تکرار نشي په بیلابیلو نومونو باندې د افغان نه مهاجر شي نه د مایوب او معلول شي او نه د هم اتفاق تر کرخې لاندې ژوند وکړي کول څه په کار دي ګوره داسې یو فضا جوړه کړې ده موږ چې نسو کولی فضا داسې خرابه ده د بېلګې په توګه په افغانستان کې سرت په سر د افغانستان یا تنا دا پلازمینه کابل راغله په داسې کور کې بنې چې ماشوم د مکتب ورنه یا مثلا ښوونځي ته نه ځي دغه پرون یو اعلان وسه چې ښوونځي ته به نه راځي نه راځي یو امر کاکه درته وکړ دغه ټول کابل راووته یوارې سره کوته د اندرو ښځې به له کور ادې اتله کوره به راوتلې وې یوارې سره کور کې به ټول ناست او یو غږ به کوه چې مار په دغه پروژو د امریکا او مار په خلکو چې دغه پروژه تطبیق کوي یو دوه ساعته به دې باندې ټول ناست نړۍ لیدله د اقل بیا هغه اصول چې دوی پالیسیانو جوړې کړي دي د عقل چې عمل خو نه کوي ځکه نړیوال بشر حقوق د کملګر نه توده یو دوی بودیجه ستر هېوادونه ورکوي دي خو چپ دي خو نن سبا خو سیاست خو وینې چې شرق و غرب کر په کر دي دلته خو بیا روسیه به تفاوت نه پاتې کړی بیا د ملګر نه توته ویلې چې دغه منشور په دغه فقرې باندې دغه هېواد کې دغه سناریونه ولې هم چپ پاستې د حق دي بیتوم لریم زه ته مثلا له چین سره لاس یو کاوه ورته هلته د امنیت شورا جلسه یې جوړوله او فیصله یې پرې کوله خو څوک راونه وته کړه ناست و چې له کار زړه دی ته چپ ناست و کړه ته خو چا نه وځلې که یو وای ټول وتلې وای یوه کوڅه بله کوڅه بله کوڅه کړه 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 وته یا همدغه نن سبا چې مطبوعات پخوا به خو جارچی به روانه جار به وهه هغه به م راولي او پولیس و به وهه یا به خلک پټ پټ وتل و بیا در بره ناسخانه ته سبا یک مظاهره اقلام کړي نن خو ورور هغه ته ضرورت هم نهشته پټ لاړ شي وډار شي سعودي وایي په میډیا کې به د یو لار کړی و چې راځئ ټول راوځئ یا دغه نن به ټول ته ویلې چې نن په دوره بجو راوځئ که غیرت ترې که رښتیا غواړی مثلا چې له خپل حقه دفاع وکړي طالب څوک د طالب څو نفر د راوینیسه یو به مړ کړي دوه مړ کړي ټول خو نه شي وځلی مار چپه چپیا د خلک ناس نن هم کابل کې ګلان دي سب کېږي په جادو په دې جوی کې بندي موږ ته سارا پور راغی ولې اوازه داسې امیرالمومنین راځي او کابل ته ودا قصې دي خپل تشریفات خپل بله خو څه فکر کوي ښاغلی مارج که یو څه تیر ته ور وګرځو په جمهوریت مودې کې هم ولسونه راووتل د خپلو حقه غوښتنو په تړاو یې لاریونونه ترسره کړل خپل غږ یې پورته کړ خو پرته د وژلو بل څه دوی ترلاسه نه کړل د دوی غږ د ټوپک په مرمۍ باندې چوپ کړلی شولې آیا په تیر کې موږ تاسې د دغه تحرکاتو د ولس د غږونو د پایلو شاهدان وو چې راتلونکي لپاره به بیا هم وشي ځکه چې نن خو ولس په یوې مړۍ ډوډۍ پسې لالهاند او سرګردانه ده څنګه به وشي چې دلته یو داسې یو منسجم حرکت د رامنځته شي او بالاخره د غوښتنو په تړاو دلته ګامونه پورته شي د تیر رژیم شل کاله چې زه هر راورځ دغه خبرونه دا مسایل څېړم هر راورځ تقریبا دا ما خپل دغه تصادف دوه درس کاله په سیاست کې اخته یم ما داسې ملي قیام ونه لیده په شلو کالو کې یو ثبوت څوک نسي راښودلی یا به قومي مثلا موخه به یې درلودله یا به یې سمتي درلودله یا به یې تنظیمي درلودله یا به نورې سیاسي موخو دپاره وه یوه ډله بل ډله به تقریبا متاسفانه داسې ملي چې راځي چې په یوه فکر باندې چې هېڅ معلوم نه وي چې دا پښتون ده که ازبک ده دا پښتون ده که هزاره ده که تاجک ده دغه مسله په کې نه وي یا دا ونه وایي چې زه اسلامي یم او که زه شورا نظار یم که زه مثلا طالب یم او که زه القاعده یم او که زه خلقه یم او که زه شعله یم زه په افغان ملت دا خبرې په کې نه وي یو ملي خبره ته که دوی راجیک شي
بیا هغه صورت کې سید دا یو مسله مهمه ده بیا هم تر ډیره بریده پورې که چیرې ځینې لارونه کېدله که دا هم نه وای سوي حالات ډېر بدتره کېده که د ورځې یو نیم څه دوه څومره کېدله شاید شپږ څومره صحیح وای بیا نړیوال لور لاسته راتله دوه مسله درېمه مسله دا وه چې هغه وخت امریکا او غرب ناتو یکه تازه ده روس په دې حالت باندې نه و داسې داسې نه و راپکرېدلی یا له چین سره داسې قوي اړیکه نه وې یا ایران له روس سره دغه وسلو اخیستلو یا د چین سره د تېرو قراردونه دا نه و یا تمایل د پاکستان له او هند له چین او روسیې سره په دې پیمانه نه و نن سبا یو بل حالت جوړ شوی ده چې واقع سړی وایي یعنې هر عمل چې کوي درته لوی ملاتړ دي معمولا پخوا وختو کې به موږ لیدل یا ما اورېدل دوه اربابه یا دوه دنه نواب به سره جوړ و دغه د بزګر یا د دیقان په فکر کې به څوک نه و هر یو به تاییده و چېرې چې دوی مخالف شول بیا به له بزګرو دغه کارګرو د دیقان دې کسانو ته یې مالیات وایي بیا نو هر یو عذر کوو ناز ورکوو چې ما ته راسې هلته لا نه سي کله چې یو وخت کې روس او دته و ناتو دته وارسا او دوه پکونه و نو په هغه وخت کې ګوره چې افغانستان ته هم امریکا پلاوی را تو زارۍ کولې کله به جرمني راغله دلته به سرنه ګذاري کوله کله به امریکا کله بلې وه دې خواته به روس تمام ورځ دغه څه چې لرو چې جوړ شوي روسانو جوړ کړي یعنې سړی واقعت و ته دا د بار فابریکې و سړکونه و سیلو نورې فابریکې ټول مسال ده جوړ کړي وو امدادي و کوپري و ټول مواد هم راوړل ده ودرېږي چې دوی غر ته لاړ شي نن بیا هم دغه حالت راغلی له دغه حالته که موږ استفاده کوی سو باید ویکړو طالب خونه کې طالب خواته په لوی لاس باندې مکتبونه وتړله و دې لپاره چې وایي چې نړۍ نور هم پرستتورې پېژني یو بله پلمه ورته جوړه سي په وادي خبره او که زه دا خبره غلطه کوم امان الله خان له وخته په افغانستان کې د نسوان لیسې جدا شوي دي د عصمت په نومه د نسوان لیسه ملکه سوریا جوړه کړه چې اوس هغه تعمیر ته د ملالۍ لیسه وایي مستوراتو لیسه یې جوړه کړله په هغه وخت کې چې اوس ترابې بلخي وایي همدغسې د زرغونې لیسې په نومه باندې موږ لیسه لرو د مریم لیسې په نومه د عامل فدایي په نومه باندې آریانا لیسه او همدغسې نورې مثلا غازي عادې لیسه ده دا به د انجیل لیسې وي ما په کابل کې درس وایم په لیسه کې مثلا په نادری لیسه کې یا نور لیسو کې موږ سره انجیلکانې نه وي بیا پانتنګ سره یوځای کېدلو نو که ته خو معلم ښځینه معلمه لرې مثلا لیسه لرې هر څه لرې ولې د دا تړلي دا د دې لپاره چې فرصتونه جوړول هماهنګي له بهر سره دي پخوا ما هم فکر کوه چې طالب کې او بعضې ښه خلکي او څه به خاینی په کې چې هغه به د بهر پروژې مخ ته وړي او د بهر پیسې به اخلي نن چې ګورم دغه ښه مخې ته څه نه وایي مننه کوم ډیر زیاته مننه په دې هیله چې مثبت بدلون رامنځته شي کور مودان ښاغلی معارج ژوندي اوسئ لیدونکو په بس کې راسره ښاغلی عزیز معارج پخوانی ډیپلومات و په همدې سره خبری ساعت هم پای ته رسوو له تاسې هم منندوی یم پاتې وخت په خیر